ابل میا صاحب یو خبر وختي ما تاسو شوټینګ کړه تاسو دا پوز ولګی د پریل کې نو بس دا خو هغه راکو دا میدان طرف ته هغه لاکټ سره دا ټیم ته بیا جنون کې سره کنه ما وختي کړه تاسو پوز رړې دې ته نه به او ډیر ته تللی هغه میک اپ مین او دا هغه یو سبل خو ری پکې خو دا غي سره یو پخوانی او مشهور پنکار محمد حسین سواتی هغه د شوټینګ په دوران کې زخمی کړی شوې دي اکشن سو واقع هغه مخی تراغله چې دا واقع له سبب چې کم دی محمد حسین سواتی هغه خوک شو د هغه په نسبت باندې داسې بیا ویل کېږي چې هسپتال ته پکې هم ویوړلې شو هلته ول چې کم دی پټۍ مټۍ هم وکړه داس چل شو لکه دا ویډیو خو تاسو په سر کې و هم کته دا ارباز خان او د دیو د کم فلم شوټینګ خپل منځ کې روان وو نو هغه داسې څه گزار کړی دی او هغه گزار چې دی هغه د محمد حسین سواتی په پوزه چې دی هغه لګېدلې نو هغې سبب کې چې کم دی هغه په وینه شوې ده دا هم شریکه کم محمد حسین سواتی یو میاشت مخکې د سوات کم پولیس چې دی هغه گرفتار کړی وو گرفتاري هم په داسې او کیس کې مخې ته راغلی وه چې کم د شرابو الزامات دین علاوه نور کم تمانچه چې واغې ورسره گرفتار کړی وو د پولیسو کومه وینا چې وه د هغې نه پس چې کم دی بیا د هغې ضمانت وشو او کله چې د جیل نه را بهر شو نو بیا یې ویل چې آیا پولیسو سره ما داسې څه بد نه دي کړي خو زه نه شراب وو نه ما سره تمانچه وه که تمانچه وه هم زما په کور کې پرته وو د هغې لیسنس وو په زی وی د هغې سبب گرفتار کړی وم نن چې کومه واقع را مخته شوې ده هغه هم په فیسبوک سوشل میډیا باندې ډېره زیاته په گردش کې دا ډېره زیاته وایرل ده نو ما هم غوښته چې تاسو سره دغه ویډیو شریک کړم او تاسو ته هم خبر کړم نو دغه لنډه شان ویډیو به تاسو سره هم شریک کړه امید لرم ویډیو به خوښه شوي که ویډیو خوښه شوي ویډیو لایک کړئ او که زموږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کړئ د داسې نورو ویډیوګانو دپاره